نه یم خوښ د سرو ګلونو په سایه زه، نه یم خوښ د سرو ګلونو په سایه زه، خوښ یم ستا د مخ په اور باندې جلیا زه. په اور سوی شهر وران وي څه حکمت دی، سوی ستا د مخ په اور یمه بسیا زه. خپلوم به دی په هر رنګ چې خپلیږې، که دې مومم په دروغ که په رښتیا زه. نن راغلی په جهان یو که دیدن کړې، نه به ته په جهان راشې نه به بیا زه. دا اوږدې وعدې چې ته کوې صنمه، کاشکې بیا مومم فرصت په دا دنیا زه. په تبرونو د زه درست زرې زرې وای، خو یو دم نه وای له خپل یاره جدا زه. چې له ډېرې حیا نه ګورې و ما ته، غوڅ کړمه دا ستا ډېرې حیا زه. چې له غمه له اندوهه د مړ نه یم، سنگ آهن یم آدم نه یمه ګویا زه. که جوړه تلی څوک و قبر و ته درېغه، ژاړم دا چې یا به ته نه یې او یا زه. همیشه د خپلو اوښکو له سیلابه، سرګردان یم تر فلکه تر آسیا زه. که څوک قیاس زما د ډېرو اوښکو وکا، هسې ګرځم لکه خس پاس په دریا زه. زه رحمان د یار ثنا کولی نشم، کاشکې دا چې په جهان نه وای ګویا زه، کاشکې دا چې په جهان نه وای ګویا زه. عبدالرحمن بابا د پښتو ژبې تر ټولو مشهور شاعر دی. په 1940 لمریز کال په پېښور کې زیږېدلی. په پټه خزانه کې ویل شوي چې په لوړو دیني زده کړو پسې کوهاټ ته تللی و او ښه عالم و. د شخصي ژوند په اړه یې معلومات کم دي، خو هغه هم دقیق نه دي. رحمان بابا ځان په کوم قوم پسې تړلی نه باله، خو د خپل قوم په اړه یې څه ناڅه خبرې هم کړي دي. زه عاشق یم سروکار مې دی له عشقه، نه خلیل نه داود زی یم نه مومند. رحمان بابا پښتو ادب کې د تصوف ادبي مکتب بنسټګر دی. د معنوي سپېڅلتیا ترڅنګ یې شعر ډېرې ښکلاوې لري او په شعري تکنیک او نورو قوتونو کې د سیمې په کچه د لویو شاعرانو همغاړی دی. د ده په اړه په بېلابېلو ژبو کې لسګونه کتابونه لیکل شوي، لکه تعلیمات رحمان بابا، شاعر انسانیت، عارف رحمان، رحمان بابا د ولس شاعر، د رحمان بابا اعجاز، رحمان پوهنه او داسې نور. د دغه ستر شخصیت د مړینې نیټه دقیقه نه ده، خو تر 1923 لمریز کال پورې یې ژوند یقیني دی او د پېښور په هزارخانۍ هدیره کې ښخ دی. ستا له غمه مې په سر کې هسې شور دی، گویا مشت مې په سر شهر د لاهور دی. په افسون او په جادو د تورو سترګو، خراب دل مې له جمله عالمه تور دی.
مې زړه له غمه چوي راته وایي غم د هجر دغه مه ګڼه لا نور دی. دا دنیا په مثال کور شو د غمونو چې په هسې کور نازیږي هغه کور دی. دا جهان نه د چا خپل دی نه به خپل شي، چا په خپله رضا پرېښود چا په زور دی. چې د مرګ په پوره وړیو کې یو ومري دی د واړو پوره وړیو زوی او ورور دی. که رحمان په عاشقۍ بې پته کېږم ما په سترګو قبول کړی دا پیغور دی. ما په سترګو قبول کړی دا پیغور دی. گوره هسې کردگار دی رب زمان چې صاحب د کل اختیار دی رب زمان. گوره هسې کردگار دی رب زمان چې صاحب د کل اختیار دی رب زمان. همگی بزرگواران چې څوک وایي همگی بزرگواران چې څوک وایي تر هما بزرگوار دی رب زمان. گوره هسې کردگار دی رب زمان چې صاحب د کل اختیار دی رب زمان. ظاہر دیکھ باطن دیکھ مابین دے ظاہر دیکھ باطن دیکھ مابین دے لہماؤ خبردار دے رب زمان کہ پیدا کہ پوشیدہ دیکھ اوسط دے پہماؤ وقوفدار دے رب زمان. گوره هسې کردگار دی رب زمان چې صاحب د کل اختیار دی رب زمان. لنستے د ہستے صورت پیدا کر لنستے د ہستے صورت پیدا کر ہس رنگ پروردگار دے رب زمان. ہم سانے د جملہ مصنوعات ہم سامد ہر گفتار دے رب زمان. گوره هسې کردگار دی رب زمان چې صاحب